بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ سره د OSI reference models 7 layers دي. ټاپ ټو باټم یې مونږ اپروچ کالی شو، باټم ټو ټاپ یې اپروچ کالی شو. مونږ چې کوم شروع کړی باټم ټو ټاپ هم سٹارټ کړی دی. په هغه کې اولنی چې کوم لیر و فزیکل لیر دا فنکشنلیټي، بیا په هغه کې کوم ټیکنالوجي یا پروتوکول چې په اپلای کیږي یا کوم ډیوایسز استعمالیږي مونږ په تیر کې وکتل. په دغه کې مونږ سره سیکنډ لیر چې کوم دی دا ډیټا لینک لیر دی. ډیټا لینک لیر نورمالي مونږ سره څه شي لپاره استعمالیږي؟ د نوډ ټو نوډ کمیونیکیشن لپاره. اوس نوډ څه شي ته یی؟ نورمالي هغه چې کوم ان ډیوایس وي د ان مطلب دلته اوس په لوکل ایریا نیټورک کې ډیټا لینک لیر چې دی دا مینلی فوکس دی په څه شي کې؟ دا د فزیکل چې کوم لوکل ایریا نیټورک ته د اکثره خو که یو لوکل ایریا نیټورک سرویسز استعمالوي د انټرنیټ والا، نو په هغه کې به موږ سره کوم تھرډ لیر دی، تھرډ لیر هم پکې استعمالیږي. ډیټا لینک لیر نورمالي نوډ ټو نوډ کمیونیکیشن د پوره مطلب دا چې موږ سره پکې فزیکل میډیا استعمال شي، دا نه علاوه میک ایډرس استعمال شي او دغه دوه په ډیوایس په منځ کې کمیونیکیشن وشي. او دا نه علاوه چې کوم موږ سره راوټډ پروتوکول دی، راوټډ پروتوکول موږ سره دوه قسمه دي. کوم دي؟ پرون مې ته وی چې پروتوکول د تھرډ لیر ولا موږ سره دوه قسمه دي، یو راوټډ دی یو راوټینګ دی. راوټینګ کې ډېر پروتوکول دي، په راوټډ کې ته مو وی چې دوه قسمه دي. دا څله هر اسانتیا لپاره هر هغه پروتوکول چې کوم په نوډ باندې کنفیګر کیږي هغه ته موږ راوټډ پروتوکول یایو. نو یو آی پی دی بل آی پی ایکس ته یا آی پی سیک ته، دوه قسمه دي. ګوره موږ سره نورمالي یو پروتوکول دی چې موږ ورته سیو، موږ ورته راوټډ پروتوکول یایو. ګوره دا پروتوکول چې کوم دی دا موږ سره ډیوایډ شوی دی په څه شي کې؟ په راوټډ پروتوکول کې او سره په راوټینګ پروتوکول کې. اوس دا راوټډ پروتوکول چې دا په دوو کې ډیوایډ دی، دا په آی پی کې او دا نه علاوه موږ سره په آی پی 6 یا موږ آی دا 6 د سکیورټي لپاره دی. دا لپاره ایبریویټډ فارم موږ سره آی پی ایکس دی، ایکسټینډډ ورژن د آی پی والا. اوس که موږ وګورو آی پی موږ چیرته سیټ کوو؟ په یو کمپیوټر باندې، په یو لیپټاپ باندې، یا په یو پرنټر باندې، یا په یو ان ډیوایس باندې. دا که موږ سره سکیورټي په دغه ان ډیوایس کې موږ ته نه وي ریکوایرډ چې د سکیورټي د دغه سیستم ته نورمالي ګوره کمیونیکیشن چې کېږي دوه قسمه کېږي. یو یې موږ سره انکریپټډ کمیونیکیشن، یو سمپل وي. په سمپل کې موږ سره آی پی استعمالیږي. که ته غواړې چې تاسو سره د سکیور کمیونیکیشن وشي، سکیور کمیونیکیشن دپاره موږ څه استعمالوو؟ آی پی سیک استعمالوو. بیا چې دا کوم راوټینګ دی په دغه راوټینګ کې هم دوه قسمه وو، یو موږ ویل چې سټیټیک او دویم چې کوم دی د ډاینامیک. بیا د ډاینامیک چې کوم دی د ډاینامیک کې موږ سره وارایټي اف ټایپس دي. فار ایگزامپل موږ سره تاسو ته ما ویلو چې ریپ دی، دغه نه علاوه آی اس پی اف دی، دغه نه علاوه موږ سره بی جی پی دی، دغه نه علاوه موږ سره آی جی آر پی دی، د آی جی آر پی نه علاوه موږ سره ای آی جی آر پی دی، او دغه نه علاوه موږ سره آی اس. دا موږ سره هغه موست کامن یا چې کوم په مارکیټ کې موږ سره امپلیمنټډ ورژن دي دا د ډاینامیک پروتوکول دي. اوس دا ما خو دلته جنرالایز بره ولیکل چې پروتوکول، که چا نه پوښتنه وکړه چې دا پروتوکول دا چې کوم مونږ ولیکل دا د کوم لیر دی، نو دا مونږ سره د کوم لیر دی؟ دا تھرډ لیر. تھرډ لیر ته مونږ څه یو؟ دا تھرډ لیر ته مونږ نیټورک لیر یې، نو دا مونږ سره د نیټورک لیر پروتوکول دی. اوس به دلته راشو چې کوم د ډیټا لینک لیر دی. په ډیټا لینک لیر څه ریسپانسیبیلیټي دی؟ ګوره مونږ سره نورمالي په تیر کې په فزیکل کې مونږ وکتل چې په فزیکل کې چې ډیټا په کوم فارم کې وه؟ سیریز اف بټس کې وه. مطلب دا مونږ ډیټا سره سپریټ کالی نه شو، یو پورا سیکوینس کې ډیټا روانه وي په 1 او په 0 فارم کې. دلته چې کوم وي په دغه کې مونږ سره یو فریم جوړ شي. اوس په د فریم کې څه شی دی؟ نو دلته به زه تاسو ته یو مخصوص څه شی نه تر واخلم او نو ډور په ډیټیل سره مخکې دا باندې بیا ځان له زیر ته پورا لیکچر اخلم، ځکه چې دغه کې ډېر زیات ډیټیل دی. خو دلته فار ایگزامپل ما څه شی وکړلو، زه راغلم ما دا فریم داسې ډیوایډ کړلو. دا فریم کې به ما سره لیټ چې په زی په 3 پارټس کې ډیوایډ کام. دا ما سره فرست پارټ شولو، سیکنډ شولو، تھرډ شولو. په دا فرست کې به ما سره څه شی وي؟ فار ایگزامپل ډیټا شوله. په دغه کې به څه شی وي؟ دلته به موږ سره وي سورس میک ایډرس. دلته به څه شی وي؟ دلته به موږ سره وي ډیسټینیشن میک ایډرس. نو کله چې موږ سره په ډیټا لینک لیر د نوټ په منځ کې ډیټا سینډ کیږي، نو دلته میک ایډرس استعمالیږي ایز ا کمیونیکیشن سورس. نو مطلب چې د کوم ډیوایس نه دا ډیټا سینډ کیږي، کوم ډیوایس ته سینډ کیږي،
دا کمپلیټ. اوس دغه کې نور فردر بیا ډېر زیات ډیټیل دی. نو په دغه کې فردر پیکټس شل قسمه شیونه دي خو ډیټیل پکې زه فلحال درته نه اچوم. ما ورته سمپلیفای کړلو چې تاسو په دغه لیول دا درې شیونه وپېژنم ډېر ده. دغه سټرکچر ته موږ څه یو په ډیټا لینک لیر، دغه ته موږ یو فریم. دغه نه علاوه موږ سره څه شی کېږي؟ میک اډرسینګ کېږي. تاسو ته ما څه وویل چې موږ سره نارملی په ډیټا لینک لیر باندې یو ډیوایس استعمالیږي چې ډیوایس ته موږ څه یو؟ سویچ ورته یو که نه؟ مونږ په لوکل ایریا نیټورک په څه شي جوړ کړل؟ دا څومره ټاپالوجي تاسو ته ما وښایي په سویچ باندې. اوس دلته دا مونږ سره چې کوم نوډز دي د دغه نوډز نه زه غواړم چې ما سره څه وشي؟ کمیونیکیشن وشي. اوس دا کمیونیکیشن چې کیږي نو نارملی دا څه شي په بیس باندې کیږي؟ دا د میک په اډرس په بیس باندې کیږي. نو دا ټیبل چې کوم مطلب دا ډیوایس دی دا په ځون کې څه کوي؟ دا یو ټیبل کریټ کوي. هغه ټیبل ته مونږ څه یو؟ هغه ټیبل ته مونږ نوم اخلو میک اډرس ټیبل. نو دا میک اډرس اصل کې څه شی وي؟ چې په کوم پورټ باندې کوم یو ډیوایس کنیکټ وي، د ډیوایس په یو پورټ وي یو میک اډرس وي. فار ایگزامپل دلته که زه راشم دا یو پورټ دی که نه؟ دلته که زه راشم دا یو پورټ دی، دا یو پورټ دی. په دغه پورټ په ما سره څه شی وي؟ میک اډرس وي. د دغه به ما سره میک اډرس وي. اوس د تاسو نه پوښتنه کوم دا کوم پورټ دی؟ دا کوم پورټ دی؟ ایترنیټ، سمپل ایترنیټ پورټ دی. اوس ګوره انټرنیټ او ایترنیټ په دغه دواړو کې فرق وپېژنو. کله چې موږ سره لوکل ایریا نیټورک کې موږ به دغه انټرنیټ ته ایترنیټ یایو. کله چې دا ګلوبل شي نو دغه ایترنیټ نه به موږ سره څه جوړ شي؟ انټرنیټ جوړ شي. نو نارملی چونکې موږ سره دا کنیکټیویټي په لوکل ایریا کې ورکوي، دغه وجه نه دغه پورټ ته موږ څه دغه ته موږ ایترنیټ پورټ یایو. نو په ایترنیټ پورټ باندې به څه وي؟ میک اډرس به وي. دا اډرس ځان سره سټور کړي چې دا سویچ. اوس دا کمپلیټ چې کوم نه موږ سره ټاپالوجي جوړه شوه دا ډیوایس دا سویچ ټول کمپیټیبلټي کړه چې دغه ډیوایس په منځ کې د میک په بیس باندې کمیونیکیشن وشي. او دا ته موږ څه میک اډرسینګ. دغه نه علاوه ایرر ډیټیکشن هم سره کیږي. څه مطلب ایرر ډیټیکشن کیږي؟ ته یو سپیسیفیک میک اډرس لا پیکټ سینډ کی وا پیکټ تو څه کړی ا ټیبل فار ایگزامپل مو سره انیشلی شتا مو په دغه په مانس کې کمیونیکیشن چې وکړلو نو مو سره به میک اډرس ټیبل په پاپولیټ شي. مطلب دا چې په کوم پورټ باندې کوم میک اډرس ته به مو سره راشي. دا کنیکشن چې کوم فار ایگزامپل دا مو څه کړلو ډیسکنیکټ مکړلو دغه نه مو د سیستم ته ډیټا سینډ کړله نو دا به سینډ کیږي که نه به سینډ کیږي؟ نه به سینډ کیږي ځکه چې فزیکل کنیکشن مو ولا مات کړلو. نو دا کنیکشن چې کله ډیټا نه رسیږي نو دغه وجه نه به ایرر جنریټ کیږي. دغه ایرر ډیټیکل چې دا کنیکشن نشته ځکه دا ډیټا نسی دا چا کار دی؟ دا ډیټا لینک کار دی. دغه نه علاوه د نوډ په منځ کې چې کومه فلو ده دا څوک کنټرول کوي؟ دا هم ډیټا لینک کلیر کړي. دوه قسمه ډیوایس دي، یو پکې سویچ دی بل پکې بریج دی. دا سویچ خو موږ مختلفو طریقو سره ایکسپلین کړلو. دا بریج څه شی دی؟ فار ایگزامپل که موږ وکړو دا بریج به هم دلته بره بیرته ایکسپلین کوم، زه دلته سپیس شته دی. ګوره بریج نارملی دلته ما سره سویچ دی، دغه سویچ سره ما ملټیپل ډیوایس کنیکټ کړل. اوس ما سره د دغه نه په دغه کالج کې دا فار ایگزامپل سیز ډپارټمنټ دی. په دغه ځای کې موږ سره څه یو بل ډپارټمنټ دی چې څه اپیس دی، پولیټیکل ساینس دی. اوس په دغه پولیټیکل ساینس والا سره هم څه شوی دی ډیوایس کنیکټ دی. زه غواړم چې دغه دواړو په منځ کې څه وکم؟ یو بریج جوړ کم. کنیکشن لپاره ټرمینالوژي موږ په دغه چې کله دوه لین سره زه یو کم نو دغه لپاره موږ ورډ څه استعمالوو؟ نو دلته یو کنیکټینګ ډیوایس موږ استعمالوو چې دا کنیکټینګ ډیوایس دا نیټورک او دا نیټورک صرف او صرف دغه له کنیکټیویټي ورکوي، نور هیڅ فنکشنالټي نشته. دغه سنټرلایز ډیوایس ته چې دغه دوه نیټورک په منځ کې څه جوړ کړلو یو لینک یو بریج جوړ کړو، دغه ډیوایس ته موږ بریج یایو. کلیر شولو؟ دا په کوم دام په ډیټا لینک لیر باندې کار کوي. اوس دا ما خبره وکړه چې په ډیټا لینک لیر کار کوي. نو دغه څه مطلب شو چې دا په میک دلته دوه کنیکشن که تاسو وکړو دوه تارونه دي. ګوره یو دا تار دی یو دا تار دی. اټ مین چې یو پورټ په دغه ځای کې وي یو پورټ په دلته وي. نو دغه کې به موږ سره په دغه کیس کې څو میک اډرس وي؟ دوه میک اډرس به وي. و دغه میک اډرس ته موږ ایترنیټ پورټ اډرس هم ویلی شو. نو دا موږ سره نارملی صرف او صرف د دوه چې په ډیسټنس کې ګوره چې لاند سره سویچ وي په دا لیب کې دي، خو دا سویچ یو پورټ کې ورکه او په بل کې ورکه دا سویچ په سره کنیکټ شي. کله چې ډیسټنس ډیر شي نو په ډیر ډیسټنس کې ډایرکټ کیبلینګ باندې نه کیږي. نو دا لپاره موږ سره څه وي؟
دا ډیوایس استعمالېږي د کنیکټیویټي لپاره نو موږ دا استعمالوو. څه شی وشو ولګوه. دلته بیا موږ سره په ډیټا لینک لیر باندې کوم پروتوکول استعمالېږي او دغه مقصد څه شی دی. موږ سره نورمالي دوسته زه بار بار د ایترنیټ کم اصل کې دا موږ سره کنونشنلی د ورډ دمره استعمال شولو د لوکل ایریا نیټورک لپاره چې هغه سټنډرډایز فارم اختیار کړلو. موږ سټنډرډایز شي ته یو سټنډرډایز هغه شي ته یو نورمالي موږ چې دا کوم فیلډ دی بس ته کنه IEEE به تاسو دا ورډ اورېدلی څه شي ته یې دا الکتریکل الکترونیک چې څومره اکویپمنټس دي د دغو لپاره سټنډرډ ډیفاین کوي. نو دا موږ سره انټرنیټ چې څومره ډیوایسز دي دا هم الکترونیک او الکتریکل دي. نو دا څه وکړو دا چې کومې موږ سره ایترنیټ ته ایترنیټ چونکې مطلب موږ سره سویچ شو بریج شولو دا ایترنیټ ډیوایسز دي. نو دغه لپاره اوس د انټرنیټ په مختلفو طریقو ته اسټابلیش کړی شي په وایر په وایرلیس باندې. نو دغه سټنډرډ جوړ کړلو. اوس انټرنیټ نورمالي موږ څه وی چې د پورټ چې کوم اډرس ویخته موږ سره یو سپیسیفیک پورټس دی انټرنیټ پورټ ورته وي. اټ مین چې په لین کې یو سپیسیفیک ډیوایس کې موږ سره څه شی وي یو انټرنیټ پورټ وي دا هغه یو نمبر وي. اوس دا انټرنیټ پورټ خو موږ سره ټیک شو چې دا کیبل فار ایگزامپل ګوره دلته زه تاسو ته ډرا کوم ما سره یو سویچ دی دا سویچ مو کنیکټ کړو چې سره د یو کمپیوټر مور سره کنیکټ کړلو. اوس دا لینک شولو کنه. اوس نورمالي د دغه لینک په څومره سپیډ یو سمپلیفای کاغه ته ما راوستو مطلب یو پیرامیټرز ما راوستو که فار ایگزامپل دا مو سره څه شی وي 10 MB 100 MB کله چې 10 MB وي دغه موږ انټرنیټ یو څه مطلب چې دغه کمپیوټر نه دلته یو بل کنیکټډ کمپیوټر دی چې دا ډیټا درومي کله کومه ما سره د کنیکټیویټي دا په څه شي شوی په انټرنیټ شوی نو دا به څومره سپیډ دا به 10 MB کدا فار ایگزامپل د سپیډ 100 Mbps نو دغه بیا بل نه ماشي انټرنیټ سره مخ کې څه شی ولګي پریفکس ولګيږي اخته مونږ څه یو اخته مونږ یو فاست انټرنیټ د انټرنیټ اډوانس ورژن دی نور په کې څه شی نشته ترانسمیشن سپیډ زیات شولو دغه بیا یو بل اډوانس ورژن دی دا مونږ سره په 1000 MB سپیډ سره چې ډیټا په د غوایر کې سي نو اخته مونږ څه یو اخته مونږ یو ګیگا انټرنیټ اوس د هر انټرنیټ مونږ سره خپل سټانډرډ دی په دا باندې تقریبا زه به تاسو سره اوس په دلته په سکرین باندې پروت یو لیکچر ما کړی دی په صرف په انټرنیټ په سټانډرډایزیشن باندې او کله چې مونږ د 18 ټریننګ په 18 ټریننګ کې ما په پریزنټیشن کې کړی وو نو ډیر خبره نه کنه مخکې ګوره په هغه ټریننګ کې ما په باندې پریزنټیشن ما کلاس ته پر تیار کړی خو یاد مې راته وی چې ته پریزنټیشن وکړه نو امو سره تیار وو او تقریبا چې په هر سلاید کې ما یو ریسرچ پیپر سمرایز کړی و نو اپ پیپر کې ډیر زیات انفارمیشن وو نو هغه کې د انټرنیټ چې د انټرنیټ څومره ایوولوشن چې شوی به کې څومره چینجز پکې راغلي هغه کمپلیټ تقریبا په 23-24 سلایډو کې ما کړی دی خو هغه کې ډیر زیات ډیټیل دی دلته یو ورډ به تاسو وکسو آی تاسو ته مو څه چې سټانډرډایزیشن د انټرنیټ وشولو او سټانډرډایزیشن څوک یو ارګنایزیشن د IEEE نو IEEE چې د کله د لین سټانډرډایزیشن وکړو هغه له څه نامه ورکړه IEEE خو چون کې دا سټانډرډایزیشن کړي ځکه ور سره لاګيږي 802.3 اوس کوم وکړو لین مونږ په دوه طریقو باندې کنیکټیویټي کړای شو یو په کیبل او بل په وای فای وایرلیس اوس د وایرلیس لین چې ته جوړوي دا د پر سټانډرډایزیشن څه دی دا چې کوم د اولنا اخرنای ورډز دی دا تین دا چې کړلو دا ریپلیس کړلو ګوره د دوړو په نیچر کې د دوړو په سکیورټي فیچر کې د دوړو په ترانسمیشن سپیډ کې په ټیکنالوژي کې په هر شي کې فرق دی چې فرق دی نو دا ډیفرنٹ دوا کنسپټ دی دغه واجنه یو سټانډرډ ورکړو بل سټانډرډ چاینه پښتنه وکړه دغه سره ریلیټډ یو بل غره درومي مونږ دا چون کې وای فای دی فور ایگزامپل دلته مو چې ولیکلو یو بل شیر ته لیکم تاسو بلیدلې په کې دی شي مونږ وای میکس په نامه باندې وای میکس دا مونږ یو وایرلیس کنیکټیویټي راکوي کنه دغه سټانډرډایزیشن چې شوی دی دا څه شوی دی دا مونږ سره شوی IEEE 802.16
اټ مین چې د دغه نیچر د دغه نم بدل دی او د دغه نم بدل دی. یو سمپل د دغه دواړو په منځ کې مطلب د وای میکس او د وای فای په منځ کې فرق شي په دغه لیول چې وای فای چې دا موږ سره بیس بینډ ټیکنالوژي ده چې کوم وای میکس ته دا موږ سره براډ بینډ ټیکنالوژي ده. براډ بینډ او بیس بینډ به موږ سره دا کوم چینل چې دی یو کې چینل په بیس بینډ کې شي دا موږ سره یونیفارم دا کې ډیویژن نه کیږي. ملټیپلیکسینګ به تاسو ویلې په ډی ال ډي کې یا به وایو او چې دا کوم موږ سره بیس براډ بینډ په براډ بینډ کې ډیوایډ کیږي دا په ملټیپل چینل کې موږ سره افیشنسي تھروپوټ د براډ بینډ زیاتی. دغه وجه نه هر هغه ډیوایس چې کوم وای میکس ټیکنالوژي استعمالوي هغه سپیډ به د وای فای نه تیزي. دا بازار کې چې دا کوم ډیوایس استعماليږي چې موږ ورته وای فای یو دا وای فای نه دا موږ سره وای میکس دی. یا به نورم طبيخي سمپلیفای کم د وای فای د ډاونلوډ او د اپلوډ سپیډ دا سیم نوي دا بداري او د وای میکس د اپلوډ د بيخي هغه نون ټیکنیکل هغه لزراغلم د وای فای د وای میکس د اپلوډ او د ډاونلوډ سپیډ سیم وي دا پکې غټ فرق دی. نو دلته موږ سره وای فای دا د وایرلس لین مطلب موږ سره په ډیټا لینک لیر باندې کوم وای فای استعماليږي دا چې شي د پوره د وایرلس لین د پوره دا موږ سره د وایر لین د کنیکټیویټي د پوره استعماليږي. بیا پی ټو پی دا موږ سره یو سپیشل کنیکشن دی. سپیشل کنیکشن دی زه دا لپټاپ ته لپټاپ سره کنیکټ کم دلته زه یو ډرایو شیر کوم تاسو سره بغیر دا غنه دلته تاسو سره چې ته نت ورک ډرایو سرچ کې تاسو سره براشي ته څومره ډیټا شي وغواړي مطلب چې مو سره هیوج اماونت اف ډیټا ریکوایرډ وي چې دا زر ټرانسفر کم په انټرنیټ یا په لوکل ایریا نتورک. نو موږ په بازي ټینګ کې پوینټ ټو پوینټ نتورک هم جوړو. نو دا پر یو خپل پروتوکول استعماليږي چې پی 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 په نامه باندې دی پوینټ ټو پوینټ پروتوکول دا ډایرکټ د دوه ډیوایس په منځ کې کمیونیکیشن د پوره ای. بیا موږ سره ایچ ډی ال سی دا موږ سره پروتوکول دی دام د ډیټا لینک لیر یو پروتوکول دی. اوس د چ شي د پوره استعماليږي دلته موږ سره دا د ډیټا انکپسولیشن موږ شي ته یو کله چې موږ وغواړو چې خپل ډیټا نه یو سکیورټي خول تاوکو دا به موږ په چ شي باندې هغه لپاره دا پروتوکول د ایچ ډی ال سی په خپل چ شي کې په سوئچ کې انیبل کا څنګه انیبل کیږي دا به مخکې پروتوکول به تاسو ته چې کله سوئچینګ کم پخ کې بیرته وخاوم نو په اخ کې چې ته دا کنفیګر کې ته ډیټا به بیا سکیور کمیونیکیشن کې. بیا فریم ریلی تاسو نه څوک دا پښتنه هم کړی شي چې لګ ډیر په نتورک کې ویلې یا کتابو کې اورته شاوخاله چې موږ سره دوه قسمه ډیوایس دي چې دا د ډیوایس د کنیکټیویټي لپاره په لین استعماليږي چې یو سوئچ ته او بل شی فریم ریلی ده. په دوړو کې فرق څه دی تاسو نه کچا پښتنه وکړه څه ورته فریم ریلی ټکه مخکې اوریدلې وو. فریم ریلی موږ سره دا یو سپیشل موږ سره څه شی دی د ډیټا لینک لیر ډیوایس دی خدا صرف او صرف استعماليږي په کوم ځای کې استعماليږي چې څوک انټرنیټ سرویسز ورکوي. مطلب مونږ خو سرویسز نه ورکو مونږ چې انټرنیټ کې لوکل کنیکټیویټي کو مونږ به پچ شي کو په سوئچ پې کو دو دنه کا خپل کمپیوټر کنیکټ کړي نو آی پچ شي په سوئچ نه کنیکټ کړي آی په فریم ریلی باندې کنیکټ کړي. اوس کوېسچن دلته دا پیدا ویږي چې دا فریم ریلی سوئچ خو په میک ایډرس باندې کور کی فریم ریلی په چ شي باندې کی یو نمبر دی غو سپیشل نمبر ته مونږ ډیل سی نمبر یو ډی ال سی ډیل سی نمبر باندې دی مونږ سره کور کی. فریم ریلی مونږ سره کمپلیټ ټیکنالوژي بدله ده د چ شي نه د سوئچ نه خو دواړه په سیم لیر باندې اپریټ کیږي دواړه مونږ سره لوکل ایریا نتورک جوړوي او دا چ شي لپاره نورمالي هغه سوئچ سره کوم کنیکټډ ډیوایس تای مطلب د فریم ریلی سره کنیکټډ ډیوایس تای د دغه ډیوایس کنیکټیویټي یو ځای نه وکړي چې په بازي ټینګ کې مونږ ورته چې مونږ سره نه کنیکټ کیږي ته یو ځای نه ټیک کا نو اته شی وکړي دا خپل کنیکټډ ډیوایس نه دا څه شی وکړي دا اکسس کی یو ځای نه کنفیګریشن وکړي نو دای په څه شي د کنیکټیویټي دا که په سوئچ باندې وای په سوئچ یو ځای نه دا سیستم نه اکسس کېدو دا لپاره مونږ سره شی یو سپیشل ډیوایس ته چې مونږ ای ټی ایم مونږ سره دام یو های سپیډ سوئچینګ ټیکنالوژي دا خو دا ډیره ایڈوانس ده مطلب سی لیول دا په نتورکینګ کې څوک پی ایچ ډی کې دا یغ لیول خبره ده صرف نوم یو پیژنو چې دا یو ټیکنالوژي ده کله چې موږ سره د ډیوایس په منځ کې کمیونیکیشن انتهایی های سپیډ ریکوایرډ وي نو موږ ټیکنالوژي ای ټی ایم استعمالوو کمیونیکیشن لپاره دا د سوئچ په شان دی ټیکنالوژي ده خو دا ډیره ایڈوانس ده. بهرحال تاسو صرف چې نوم په دغه لیول پیژنم دا ډیره ده. دا نه بعد چې کوم نیکسټ لیئر دی دا نیکسټ لیئر به ان شاء الله چې ژوند دي زه ګورم چې دا نتورک لیئر او دغه کې څومره پروتوکول دي دا بیا په نیکسټ کلاس کې وکړو ځکه چې ټایم الریډي ختم دی.